بسم الله الرحمن الرحیم زه سعود خان مو سره موجود ده دیمو ضلع لوور کرم چیرمن امجد صاحب څنګه جمعیت علما اسلام ناغه انتخابات ګټلیو امجد صاحب یو فلیارم ده وسا هغه ینګ ده د سرغړګو ټیم کیپټن هم کوي سر جی فرست کوېسچن کوم ده چې کوم ټورنمنت دیږي کې سنټرل کرم پستاونه مندي شاید یک بولر رینج کړهو او تاسو دي کې ایسا خسته و بسم الله الرحمن الرحیم اوسه سعود بھائی مو حوالے تو ډیر شکر یاد کو سو تو متا مکار وکړلا دې ټورنمنت کې مو یې ساخست و دوا درې میچونه ما ور کې وکړلو ډیر کوله ټورنمنت او خاص کر لوکیشن یې ډیر زبردست او تنظیمات یې ډیر زبردست نو مو کې خپل میچونه وکړو ډیر زبردست ټورنمنت سر جی کوم ټورنمنت دی روان ده د ګراوند په حوالے سره مو څوک حکومت مونږ ته غاښه سہولت نه دی راکړي ګراوند کوم وک سو بیسوره آیا تاسو څه خیال ده چې کوم دینه مخ کې ایمینه رچی کا ایم پی ای رچی و سپورې دوي و کی به ورسته هیڅ هم نه وي خاص کر کوم سپورتس مین دی دوسر ډیر زیات آیا ده آیا دی په مری کې تاسو څه کول پکور دی دا اصل کې مو کوم لوور کرم دا کنه د سپورتس په حوالے باندې دو ډیر زرخیزه اوس د څو وخت مخکې تقریبا د میاشت دوی میاشتې کېږي نو تقریبا داسې 15 کسان داسې دي چې هغو ګولډ میډل حاصل کړلو مختلف هغه کې سپورټس کې اکټیویټیز کې نو مو که چېرته حکومت مونږ ته توجه وروکړي دغه ایریا ته توجه ورکړي خاص کر د کرکټ سکوم ده او فټبال دي ګراونډونه دي اوس هلته دا ګراونډ وکسه دي کې دا لیولینګ څه کله وشي حکومت دونه خرچه پرې څي یا نه د یوه یوه ګراونډ ته مو هغې ورځې هغه کړې وه مطلبه مه کړې وه کولی کچهري وه ایمینی صاحب و ای سی او کرنل صاحب و دا ټول بو مغزه کې نو غته مو ویلو مو ویل سیاره مو ته دا آر ګراوند ته د سی 20 25 غنټو د پاره د مو ته بلډوزر منزور کړای شي چې د ګراوندونو مو لیول وکړو نو که دا ګراوندونو لیولینګ وشي دا ټول ګراوندونو آر کلی نو دا ټیلنټ به نور مزید نکار شي انشاءالله دې ځکه تاسو ګوره ته خپل یو سینیئر پلیئر یې څه کوم اوس ینګ پلیئر راغلو کوم ګیم کوي آیا دوته تاسو په کوم نظر باندې کا سره ینګ پلیئر دی ډیر زبردست او اوس دی ټیلنټ هیڅ کمای نشته دا ډیر ټیلنټ دا ینګ پلیئر کی ویلې چې موږ ته خپل ځ تقریبا پوری 20 سال نه ز ګیم کوم نو بل سپورټس کرکټ خاص کر کرکټ اوس ډیر تیز شو دا مخکې غنی کرکټ نه دا مخکې بو سلو کرکټ وو لکه څنګه انټرنیشنل وو انټرنیشنل لیول باندې مخکې سلو کرکټ یو وال پټبال غو ټیسټ میچ یو نو بیا ون ډیش ولو 20 کا سره وته ټی 10 رو وته لو نغه گیم تی زیږي نو اوس کوم دا کوم پلیئر وته لی دی کوم ینګ پلیئر دی ډیر ټیلنټډ دی خصه دوتا لغنی مقامی لوش تاریخ نه به لکه مو اوس یو بل زیا ذکر وکړلو لکه چپری او سرو غړګو علي زیدی مته به ټورنمنت کیدلو او خاص کر سرو غړګو ډیر غټ ټورنمنت کیدلو بیا ټیم سره اوس سات ټورنمنت کی آیا څه خیال ده تاسو د سې ټورنمنت باندې جوړوي پسرو غړګو باندې سایه مضبوط ټورنمنت خټ ټورنمنت وي رښتیا خبره وی لکه اوس سعود بھائی تو خبره وکړای مو ډیره مخکې نه اراده ده کنه چې مو یو ټورنمنت جوړ کو پسرو غړګو باندې هغه ځکه چې چون کې د ګراوند وس ډیر کمای ده ګراوند نشته ده څه کله لکه اوس دا ګراوند دا تخپل سوچ وکا یو هو کوم لیکستم څنګه دا تړمن تراب تا غاټول باندې دا بس دو دو تین تین رنز ویر کوي امپایر کنه اگر ګراوند لیولینګ نشته دا شون د سرو غړګو کې اوس ګراوند نشته دا په هول نو موږ کوشش کوو اول د ګراوندونو لاغندې برابر کوو ان شاء الله دا ټورنمنت به کوو ارځي کې سرجی دي قیمتي واخره کول ډیره مننه ډیره مهرباني